بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو نن موږ خبرې کوو د هیومن سل باندې. موږ خبرې کوو د هیومن سل. ډاکټر صاحبانو موږ ټول پیژنو دا ډیپلوید سل. ډیپلوید مین ډاکټر صاحبانو یوه جوړه د فیمیل نه وي یوه د میل نه وي. دغه دوه جوړې ډاکټر صاحبانو موږ سره یو جوړه د میل نه یو د فیمیل نه، یعنی په هر جوړه کې به ډاکټر صاحبانو یو به د فرض کړه د آی د سترګې جوړه ده نو بل هم د سترګې جین وي، یو که د سترګې جین وي بل هم د سترګې وي، یو که د هیس جین وي بل هم د هیس جین وي، یو که د اورېدو جین وي بل هم د اورېدو جین وي. ډاکټر صاحبانو دغې جینونو ته موږ هومولوګز وایو. ځکه ډاکټر صاحبانو شپږ څلوېښت جوړې دي موږ سره کروموزومونو. دېرش د میل نه وي، دېرش د فیمیل نه دي. ډاکټر صاحبانو په دغه کې چې دی موږ سره چې کوم لومړنۍ کومه جوړه ده ډاکټر صاحبانو دا ټولو نه غټه جوړه ده. ورپسې هم دغه شان لږه لږه جوړه هم وړه کېږي، څومره چې نمبر یې کمېږي. فرض کړه دا دېرشتمه اوله جوړه ده، دا دویمه جوړه ده. ډاکټر صاحبانو تر دې پورې د 22 جوړو پورې ډاکټر صاحبانو تر 22 جوړو پورې دغه چې کومې جوړې دي دې ته اټوسومل وایو. اټوزوم کروموزوم. او ډاکټر صاحبانو دېرشتمه چې کومه جوړه ده دې ته یو سپیشل نوم اخیستل کېږي، دې ته موږ وایو ایلوزوم. دا ډاکټر صاحبانو دا سیکس پورې مربوط ده، جنسیت په دې کې تغیر راولي. فرض کړه که چېرته ایکس وای یو ځای شي نو هلک به وي، که چېرته ایکس ایکس یو ځای شي نو فیمیل به وي، که ایکس وای وي نو میل به وي. ډاکټر صاحبانو د 22 جوړې دي دا جنسیت پورې هېڅ کوم تعلق نه ساتي، او دغه دېرشتمه جوړه چې ده ډاکټر صاحبانو ایلوزوم چې ورته وایي دا جنسیت پورې تعلق ساتي. په دې کې ډاکټر صاحبانو صرف او صرف په میل کې چې کوم سپرم دی دا ډیپلوید نه دی، دا هپلوید دی. او په فیمیل کې چې کوم ایکس دی دا هپلوید دی. د هیومن باډي ټول سیل چې دی ډاکټر صاحبانو دا ډیپلوید دي، یو به د فیمیل نه وي یو به د میل نه وي. خو په میل کې سپرم او په فیمیل کې ایګ دا واحد دغه سل دا هپلوید دی.